پیغلو ګودر پرې خودو دا توش به ماتا او کرقیب ته مسکی یا رب تلو تلو کې نشار پرې خودو دا توش به ماتا او کرقیب ته مسکی یا رب تلو تلو کې نشار پرې خودو او وخت په لبن چا سره سواړي چې خپل به دومره سر پرې خودو اتګار سي ډېر مننه پلار مې پرې خودي دشمنه یریږم زه هره شپه کوم څوکۍ یریږم زه د تیارې او خاموشۍ یریږم شپه شوه راوخېږه سپوږمۍ یریږم پلار مې پرې خودي دشمنه یریږم زه هره شپه کوم څوکۍ یریږم زه د تیارې او خاموشۍ یریږم شپه شوه راوخېږه سپوږمۍ یریږم تا سره یو ځای پټال نه ځانګمه ته راکوې تیزې تالې یریږم تا سره یو ځای پټال نه ځانګمه ته راکوې تیزې تالې یریږم قصه کې بیا خامار ته ورسېدي قصه پرېږده بس کعبه یریږم قصه کې بیا خامار ته ورسېدي قصه پرېږده بس کعبه یریږم کوم ښکلی یاد کمه چې دا یې خوښ دی د نادان زړه په نادانۍ یریږم دا شنادان په دغې شعرونو باندې یو ماشوم چې وختي اندلیک صاحب مې ذکر هم وکړو هغه به هم ته ټپه هم کوي غزل به هم وي نظم به هم وي دته به ډېر ژوند پروت دی او د دغه لپاره به ډېر ژوند غواړو خبره کوم د عبدالرحمانم تخواس کوم چې راشي او موږ ته خپل کنیک پردي راته ووایي چې د چا شعرونه راته ووایي.